په جاهله پسمانده معاشره کې که شریف شوي شرافت به درته جوړ شي او جنګیالی شه که د امن طلبګارې که دا نه کړې مصیبت به درته جوړ او اوس پکې څه نه کېږي راپېښه ده حضرت علي اوس پکې څه نه کېږي راپېښه ده غور څوک په زیارت د خدای نه غواړي او هم مې زوروي او هم وایي جاړه مو هسې بې سبب خو څوک نه جاړي او ایمان په چا کې نشته تش د نوم مسلماني ده ایمان په چا کې نشته تش د نوم مسلماني ده د چا په بډه پیاز دی او د چا په ګیره خس دی او د ځان اصلاح څوک نه کوي خو بل ته نصیحت کړي اخته په دې مرض باندې د سیل مې ټول ولسته او ای ناصحه اول دا دنیا جنت کا بیا مې بوزه چې په کم لوري مې بیایې دا جنت وطن د ماته سور دوزخ کا او د جنت د باغ ګلونه راته ستایي او عیدي مړ شو سترګې بل ته عطیه کړې عیدي مړ شو سترګې بل ته عطیه کړې بل سړی به اوس په دې سترګو لیدی شي او سترګې هغه دي بېشکه خو ملګرو د عیدي په نظر څوک چاته کتی شي او بله قطعه ده مننه جي چې راحت سکون صحت له ژونده وځي چې راحت سکون صحت له ژونده وځي مرګ له ژونده بیا په سل چنده بهتر شي او چې دا درې واړه اجزا د ژوند حصه وي بیا خو هره شپه شوقه ده او ورځ اختر شي او مننه او عیش پرست او خودپسند چې مشران شي عیش پرست او خودپسند چې مشران شي د هغه هیواد وګړي یتیمان شي او چې کم قام له مخلص مشر الله ورکي رعایا یې لکه ستوري د اسمان شي ډېر ښه استاد ډېر مزیدار مننه او عالم یې ځکه تماشو له راځي عالم یې ځکه تماشو له راځي زما د سوات ناوې سینګار کړی دی او د وطن ناوې د واده جوړه کې سوات ته راتلو ته انتظار کړی ښه جي عالم یې ځکه تماشو له راځي زما د سوات ناوې سینګار کړی دی او د وطن ناوې د واده جوړه کې سوات ته راتلو ته انتظار کړی دی او ایشونه خوشحالۍ خو د زردارو ملکیت وي ایشونه خوشحالۍ خو د زردارو ملکیت وي او آهونه جړاګانې د غریب په نصیب لیک وي او تا نه دي اورېدلي په پښتو کې دا متل دی د سپي خو هسې منډه وي خو سویه د مالک وي او بله قطعه ده چې جایداد را سره شته دی او نه روپۍ را سره شته دی جایداد را سره شته دی نه روپۍ را سره شته دی او اخلاص مینه وفا دلی دلی را سره شته دی او ګریوان مې تار په تار دی خو د مینې لیونی یم د مینې رورولۍ ډکه جوړۍ را سره شته او بله قطعه ده چې زه د هغه چا صفت کړم چې سړی وي زه د هغه چا صفت کړم چې سړی وي چې سړی نه وي نو څنګه به یې څوک ستایي او داسې خلک مې لیدلي دي سراجه د غرض دپاره خر ته دادا وایي او چې د چا په تمه نشي نه باچا چې د چا په تمه نشي نه باچا دا ګیلې خفګان د تمې نه جوړیږي او د سبا غمونه مکړه رب رازق دی بې سکونه ژوند د جمع نه جوړیږي او بله قطعه ده چې انسان ورته په سپکه سترګه ګوري ولې بیا هم انسان ورته په سپکه سترګه ګوري ولې بیا هم د زړه د کومې ټول مني د سپي وفاداري او ګاونډ کې د بېوسو د سلګو نه خبر نه وي او په تندر د ساړه شي د بې حسو مالداري او د خپل سپي په سر چې لاس په مینه کېدم عقیدت نه سم د ځمکې سره لیو شي او که اشرف المخلوقات ته ځان حلال کم هسې وینه به مې هېڅ بې حسه توی شي پوره شپږ شپېته رنځونه مې د ژوند په پیچ پوره کړل لا تر اوسه اوټ نه یم دا هم لویه کارنامه ده په لمبه لمبه ژوندون کې په دې دومره زیرګرخون کې سر مې سپینې شو سترګې مړاوې په غوږونو باندې دروند شوم کله کله غورځېدلی کله بیا را پاڅېدلی خو سرکوزی چاته نه شوم د مکرونو نه بېزاره د ژوندون په دغه لاره ښې اوچتې سترګې اوسم ښه پرانستې تڼۍ ګرځم او ګوری مړ دی که ژوندی دی ګوری مړ دی که ژوندی دی لاس پې کېدم ورته غوږ شم زما زړه زما سینه کې هغه شانې درزا نه کړي لکه څنګه چې پخوا و خیر دی هېڅ خبره نه ده
د خو ډېره درزا وکړه پوره 6 کلونه اوس که نوره درزا نه کړي ملامت ورته نه کړم اخر دی د غوښې جوړ دی څه د اوسپنې خو نه دی اوس په کار ده چې دمه شي ستړی ستړی راته ښکاري چې دی غلی شي ساکین شي زه به هم لږ په سکون شم د غمونو نه به خلاص شم له فکرونو به دمه شم په خواږه خوب به وده شم په خواږه خوب به وده شم ډېر ښه ډېر یو بل په خپل فرمایش باندې چې مړ شم نو ته به مې کمی محسوسوي رښتیا وایه چې ما به کله کله یادوي اواز ته به دې څوک په انتظار وي د پایلو بنګړي به دې په لیچو کې بیا چاته شړنګوي او دروغ به راته نه وایي رښتیا رښتیا به وایي چې نه یم جانانه بیا به سترګې توروي او په مینه دې شک نه کوم چې څو پورې ژوندی یم زما د مرګ نه پس به مې په زړه کې ګرځوي او چې کله ستاسې عراج د دې فاني دنیا نه لاړ شي نو ته به پکې څنګه د ژوند شپې سبا کوې ډېر ښه ډېر مزدار استاد او یو ورځ به مې د ژوند ستوری ډوبېږي خامخا په ما به تورې خاورې امبارېږي خامخا او تر څو پورې به داسې لیونی لیونی ګرځم څه تندر به په ما باندې غورځېږي خامخا او دا زه چې پکې هره شپه زرې زرې وده شم دا کټ به رانه دلته پاتې کېږي خامخا او دارا سکندر څه شول هغه شان شوکت یې څه شو هر څوک به ځي په هر چا به ورانېږي خامخا او دا نن چې د هر چا په خوله سراج سراج ناره ده دا نوم به د دې خلکو نه هېرېږي خامخا بس ډېر ښه ډېر مزدار استاد الله دې ژوندی لرو